وعلیکم سلام قاری زهاد په نامه یو ورور پوښتنه کړې ده محترمه دا پوښتنه بیوڅه ووایم درته خو بیا هم انشاءالله کوشش کوم چې سبا ته ځکه ما سره کتابونه نشته د محترمه خپلې کتابخانې نه لرې یم نو محترمه یوه مسأله د مونږ حنفي فقهاو ذکر کړي که چېرته زوی وړکی و پلار راجیک سو د خپل بچي مال را واخیست چاته په ګراو باندې ورکړه دا بچی راجیک سو د خپل مال را خلاص ک یعنی هغه ته مرتهن ته روپۍ ورکړلې خپل مرهونه را خلاص کړله اوس به دا زوی په خپل پلار رجوع کوي که به نه کوي ور باندې کوي به رجوع به ور باندې کوي ځکه دا زوی چې دا مدود پلار ده لکه د معیر الرهن په مسأله کې نو دی متبرع نه ده محترمه نو دغې مسئلې نه داسې معلومیږي چې دا خو هلته چې دا مځکه د زوی وله پلار په ګراو ورکړې وه دغه صورت چې تا پوښتنه کړې دلته خو پلار خپله مځکه په ګراو باندې ورکړې ده نو زوی چې اوس را خلاصه کړې ده نو دی مدطور نه ده پکې محترمه او دی داسې په ظاهره ښکارېږي چې دی متبرع ده دا زوی متبرع ده نو باید مځکه پلار ته وسپاري خو بیا هم وروره انتظار واوسېږه زه انشاءالله په دغه مسله تحقیق کوم بیا به درته جواب وکړم الله دې ښه لره یعنې دا خو هغه د مسئلې نه چې سړی استنباط کوي دغسې کېږي نو الله دې وکړي چې زه وکړلی سم چې دغه مسله صراحتا درته پیدا کړم انشاءالله کوشش کوم وروره الله دې ښه لره کامیاب اوسې.